د ډرامې په 22 اپیزود کې امین باندې څه چلو شو او ایشیدا او عبدالرحمن یو بل سره څه کوي دا ټول معلومات در سره شریکوم په دې ویډیو کې ویډیو تر اخیره پورې وګورئ او غو چینل باندې نیو چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو لا یو لایک ورکړئ د برخي په شروع کې هومیرا او خلیل په موټر سایکل باندې سوار شي او لاړ شي لګا شي په پاس د هومیرې سترګې ګولاو شي دا صرف یو خوب به هیڅ حقیقت نه وي خلیل د خپل نیا سره ناستې نیا ولا تسلی ورکای چې بس اتوار ته صرف درې څلو ورځې دی بیا به کم دی د اتوار پر ورځ او د شانو نکاح شي خو خلیل مایوسه شان دی وی هیڅ یقین نه راځي چې زما او د شانو واده به وشي شانو د مور کمرې ته راشي ورته وایي چې مورې پلار مې څه شو چای مې ورته راوړی دی هغه ورته وایي چې ستا پلار نن په بیټک کې اوده دی هلته یې ور وړه چې کله شانو پلار له بیټک ته لاړه شي نو پلار یې ډېر په خراب حالت کې پروت وي او بالکل د مرګ په حالت کې وي شانو چغې او سوري شروع کړي چې راشو پلار مې چې کم دی ډېر سخت دی مور یې ورله راشي نو ډېر سخت بیمار وي او هسپتال ته یې د رسولو کوشش وکړي او خلک ورته راوغواړي بل خوا دلته خلیل او عبدالرحمن د تلو پلان جوړ کړی وي کری ته روان وي په لاره کې ورته خبر وشي او سړی ورته راشي چې امین خو فالج اټیک ورته شوی دی او په هسپتال کې دی نو عبدالرحمن او خلیل هم ځان ورورسوي بل خوا دلته شانو سره خپل هومیرا نیت بدی کوي او ورته وایي چې د خلیل سره واده مه کوه کنستا پلار به هیڅکله هم ټیک نه شي او ته زیارت ته لاړه شه او هلته واده وکړه او ورته ووایه چې زه د خلیل سره واده نه کوم بس چې صرف پلار مې روغ شي نو شانو ورته وایي چې داسې څنګه کېدی شي هومیرا ورته وایي چې دا ما خوب لیدلی و ستا دپاره چې ته خلیل سره نکاح وکړې نو ستا پلار به نه بچ کیږي عبدالرحمن هسپتال ته راشي ایشیدا له ډېره زیاته تسلي ورکي ورته وایي چې الله به خیر کړي دلته ټول په ژړا وي د امین لوریانې او ایشیدا هم ژاړي عبدالرحمن ته وایي چې دا څه چلو شو عبدالرحمن ورته تسلي ورکي ورته وایي چې الله به ټول خیر کړي بل خوا هومیرې شانو ډېره زیاته مجبوره کړه او ځان سره یې زیارت ته بوتله او هلته ورته وایي چې ته واده وکړه چې ته به د خلیل سره نکاح نه کوې هسپتال کې ډاکټر مقصود راوځي عبدالرحمن ورته وایي چې څه چلو شو ورته وایي چې اټیک ډېر زیات سخت وو مشکله ده چې په کال دوه کې دا خبرې وکړی شي خو شکر وباسئ چې د هغه زندگی بچ شوه او ژوند یې بچ شو بل خوا ایشیدا د عبدالرحمن نه ضرور فایده اوچوتوي او هر ټیم چې کوم دی د هغه په اوږه باندې ایشیدا خپل سر ایښی وي ولې چې د بچپن مینه یې وي هغې سره د خپل خاوند د بیماری هیڅ تکلیف نه وي او نه سره خفګان وي بل خوا ډاکټر مقصود هم ګوري د هر څه په خپلو سترګو باندې ایشیدا عبدالرحمن ته خپل د بچپن د مینې خبرې کوي عبدالرحمن ورته وایي چې خدای او رسول ته وګوره دا ټیم د دې خبرو نه دی اوس هغه ټیم نه دی او اوس ټیم ډیر زیات بدل شوی دی د خاوند فکر وکړه خو ایشیدا سره د خپل خاوند هیڅ فکر نه وي او په خپله مینه کې ډوبه شوی وي بل خوا هومیرا د خلیل ټول هغه خاتونه پړاو کی کم چې هغه شانو ته را لېږلی وي شانو ورته راشي ورته وایي چې بس لږ پاتې دي دا هم پړاووم بیا یې واخله او هومیرا ورته وایي چې څوک هم دا خاتونه پړاو کی نو د خلیل سره به د هغه مینه شروع شي خلیل او نیای د شانوی دی کړه راشي شانو او هومیرا بروي دروازه وټکیږي شانو ورمنډه کی ورته وایي چې خلیل راغلو هومیرا ورته وایي چې تا د څنګه پته لګي ورته وایي چې دا زما د زړه مینه ده هومیرې لړ زیاته غوسه هم په دې خبره راضي ولې چې دا غې په نیت کې فرق راغلی وي او هغه هم د خلیل سره مینه شروع کړي وي بیا چې کوم دی لږه شېبه پس را دننه شي دواړو ته هرکلی وکړي او هومیرا هم دغسې د خلیل سره د مینې او محبت کولو او د خبرو کولو کوشش ورسره کوي بیا ورته وایي چې زه به تاسو لپاره مینه باندې چای تیارې کوم خلیل ورته وایي چې ټیک دا تیارې کا خو کا په مینه باندې چای خواږی جوړیږي نو بیا خو به د شانو د لاس ډېرې خواږی چای وایي چای ورته تیاری کی شانو دا هر څه نوٹ کوي او ګوري خو هیڅ هم نه وایي بل خوا ایشیدا عبدالرحمن ته وایي چې ته زما سره راضی شه او خپل خزی را طلاق ورکا زب چې کم دی د شانو رشتې ته په پټو سترګو هاو کم اوستا به هر خبره منم عبدالرحمن ترې پاسي ورته وایي چې دا ټایم د دې خبرو نه دی ته د خپل عمر ته وګوره او زما عمر ته وګوره دا خبرې مه کوه او ترې پاسي او خفه شي دې سره دا برخه پای ته رسي د نورو برخو دپاره زمونږ چینل سبسکرایب کول مه هیروئ که ویډیو مو خوښ شي ویډیو له یو لایک ورکړئ ملګرو سره یې شریکه کړئ او په کمنټ کې خپله رایه ضرور راکړئ ډیره مننه